أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ده حضرت محمد مصطفی احمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم د جن یو اڑخ یعنی زم خوغ رسول صلی الله علیه وسلم بحث ته یو کامیاب دای الله په موضوع علم غنا شو خبره ترې کو په دې خبره ترو کې مصر شریک ملما محترم نومان احمد خان صاحب دی من په تیر پروګرام کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې اړخ په ځنی اړخونو باندې خبرې کړې خو نن چې کوم ځای له موږ د آغاز کړو نو هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خبرې چې کوم په مکه کې مشرکانو د مکې رسول الله صلی الله علیه وسلم په هیڅ لار تبلیغ ته نه را پرېښودو او بل هغه وخت کې ورته تکلیفات جوړ کړل صحابیان به ډېر ناروا تنګول تکلیف پرې رسو دک پرې رسو نو دغه اوغی اغار ته قتلم چې دا مسلمانان چې څوره موږ دوک ورکوم دومره دی زیاتیږي دومره دی کلک کیږي هغې د پاره هغې دا کوشش وکړو چې دوی په څه طریقه باندې نور تنګ کړی شي چې دوی د خپله عقیده پرېږدي نو چې دې نه تنګ شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل صحابیانو ته چې دې غاړې ته حبشه کې چې کوم بادشاه دی نجاشي د مذهب نه خو عیسایي دی خو ډېر نیک وخت انسان دی او د مسلمانانو لپاره به الله تعالی هغه یو فرښته جوړه کړي نو داسې چل دی چې تاسو دې غاړې ته هجرت وکړئ نو دوه وفدونه دې غاړې ته لاړو په لومړي وفد کې 12 کسانو په دویم کې چې وو نو هغه 80 کسانو دی دې غاړې ته لاړل او د دې دپاره چې کوم مشر مقرر شوی وو نو هغه حضرت جعفر تیار رضی الله تعالی عنه چې د حضرت علي رضی الله تعالی عنه ورور وو دې چې دلته نه لړ هلته نو دوی پسې بیا د مکې دا مشرکان خاموشه نه پاتې شوي دوی هلته هم ورپسې رسېدلي دي او نجاشي ورته لمسولی دی چې یاره د دوی خو عقیده غلطه ده دا خو کافران دي او دوی خو تاسو مذهب هم خلاف دي یعنی چې سوره دوی نه تنګېدل که نو هغې باندې نجاشي چې د دوی سره خبرې اترې شوي نو بیا ورته حضرت جعفر تیار چې دی د قرآن شریف آیتونه اورولي او هغه بیا هغه وي چا دغه خو زما موږ عقیده ده او په دغه شانې باندې الله تعالی د مسلمانانو لپاره د مشرکانو د ظلم نه بچکولو لپاره دا انتظام وکړو او دغه شانې دا چې کوم کسان تللي یو ځل 12 بل ځل اتیا دوی هلته امن بیا ومتو داوت الله په لاره کې صبر کول ډېر ګران کار دی خو چې څوک دا صبر کوي نو خدای پاک هغې اجر ورکوي ضرور دغه رنګې وګورو چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم په داوت الله کې د انتها صبر کولو یو ځل داسې چلو چې کوی صفا نږدې رسول پاک صلی الله علیه وسلم ولاړ وو چې هغه ځینه ابو جهل تیر شو چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم ولیدلو نو ډیر بدرد ورته ویل او د هغې دین ته یعنی اسلام ته ډیر خبرې وکړي بدرد ورته ویل او جو کنځلیم وکړي ورته او بیا لاړو تیر شو هغه ځینه د هغه ټایم د عبدالله بن جدان یو غلامه ولاړه والده هغې دا ټولې خبرې واورېدل هغې معنی د رسول پاک صلی الله علیه وسلم داسې صبر کولو ډیر اثر وشو یعنی رسول پاک سم ورته بالکل خاموش وو اسم ورته ونه ویل حضرت حمزه رضی الله عنه چې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم تر وو هغې به دا عادت وو چې ښکار نه به راغله نو اول به خانه کعبې ته لاړل هلته به طواف وکړو د خانه کعبې او بیا به داسې هلته سرداران به چې کوم وو نو هغې سره به میلاو شو چې دې ځله کله هغې را روان وو د ښکار نه واپسۍ کې لارې کې ورته عبدالله بن جدان غلام وویل چې ستا وراره ته چا داسې خبرې کړې دي او ورته بالکل چوپ پاتې شوی دی هیڅ هم ورته ونه ویل په دې خبره هغې له ډېر جوش ورغو غیرت ورغو او لاړو خانه کعبې ته لاړو هلته ابو جهل وکتو ابو جهل ناست وو خپل ملګرو سره هلته د قبیلې خلکو سره چې وی کتو نو تیر کمان ورسره په لاس کې وو حضرت حمزه رضی الله عنه په دې سر یې ورته وویشتو چې او سر یې والله زخمي کړو هغه چې سر زخمي شو نو حضرت حمزه رضی الله عنه ورته ویل چې ما اوریدلي چې تا زما وراره ته ودرت ویلي دي او کنسلې دي کړي دي او هغه دین ته دې خبرې کړې دي او دا خبره واوره چې زم د هغه په دین مانیم که ته جګړه کول غواړې نو ما سره وکړه ما سره وکړه په دې معنی د ابو جهل قبیلې چې قبیله مخزوم وه د هغې بعض خلک پاسېده جګړې دپاره او ابو جهل ورته ویل چې کلار شي ځکه چې غلطي زما وه دا رنګې هغې چې دی څه ورته وي هغه ځینه بیا لاړو حضرت حمزه او رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته مخامخ شو
او اسلام قبول کړو. یعنی د حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ د اسلام قبلول هم د غیرت یو مثال دی، یعنی چې پرواره باندې غیرت وخوړه چې یاره زما رواره دی عقیده هر سره خوښانه ستا څه کار دی چې ته ورته بد رد وایې کنځل وې نه ورته کې وهی ټکې تا ته چا ویلي دي، نو دغه شي او بل دغې مرایې یا دغې غلامې هغه انداز هم داشانې و چې هغه لې لغونه کې جوش ورکړه حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ بیا لاړ او دا خبره وکړه او هغې نه پس پوره د الله تعالی داسې کارونه کوي چې هغه حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ بیا هغې نه پس په ایمان باندې کلک پاتې شو، هغه وختي جوش نو الله تعالی داشانې هغه د هدایت لاره وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم به د مکی خلکو لپاره دعا هم کوله. دا ګوره دعوت الله یو طریقه هم ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مخیله چې خپل قوم دپاره یا چې کومه علاقه کې ته کار کې دعوت الله کې نو هغې دپاره به دعا ضروري کې او بیا هغې خلکو کې د هغه کسانو لپاره چې لږ زورور دي چې کوم قبلولو سره تا ته اسانۍ پیدا کیږي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه کې چې و نو دعاګانې کولو، یو خو د غار حرا دعاګانې چې رسول الله سلم به ورته ته دعاګانې به کولې، بل رسول الله سلم به د دریا کم کې هم دعاګانې کولې، بیا به مسجد حرام ته چې لاړ خانه کعبې ته نو هلته به هم دعاګانې کولې. یو دعا یې دا وکړه چې په څه طریقه باندې الله تعالی دا کفر ختم کړي او اسلام خور کړي، او د هغې دپاره د رسول الله سلم په نظر کې دوه کسان داسې وو چې هغه د مکې په خزدارانو کې هم وو او زورور کسانو. هغې کې یو عمر بن هشام چې وروسته د ابو جهل په نوم باندې یادیږي، او دویم حضرت عمر بن خطاب یعنی عمر فاروق رضی الله عنه په نوم باندې یادیږي. دې دواړو لپاره رسول الله دعا وکړه چې الله په دې دوه کسانو کې یو کس چې دی هغه مسلمان کې، او په دغه شانې به د دوی په ذریعه باندې الله تعالی ته اسلام ته یو وده او ترقي ورکړي. د الله تعالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا ډېر ښکلې قبوله کړه. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یو خو په دې باندې هم خفه و، خو ظاهر وینه نه کوله چې ټول قوم مخالف و، دی هم مخالف و، مخالفت یې کو چې ډېر د تکلیف په وجه باندې مسلمانانو دو ډلو چې کله حبشې ته هجرت وکړو دا دنه ونه کتی شو، دغه د زهرو ګوټو تیرې کړو. بیا بل در په هغه کې حق د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا داسې قبلېږي چې دې یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کولو په مسجد حرام کې مونځ کولو، دې چېرته خوا کې ناست و، نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه عبادت هم واورېده، قرآن هم واورېده، چې هغه چې کوم هغه طریقه هغه واورېده، او دغه شانې د هغې باندې د دې څیز هم اثر و. خو بیا هغه د کفر جوش و، یو ورځ راووته د کوره او زړه کې دا اراده وکړه چې یاره د محمد صلی الله علیه وسلم نعوذ بالله دا به زه ووژنمه. نو دا شانې چې کوم دا جګړه شروع شوې ده په دې قوم مست کې راغلې، دا جګړې دا بنیاد به ختم شي، جګړه به ختمه شي، او دې بربنډه توره یې راغستې ده د تیکې نه بهر ده، او په رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې روان شو. لاره کې یو داسې کس چې نوم یې نعیم رضی الله تعالی عنہ هغه اسلام قبول کړ خو ښکاره نه و، او دې دوران کې ګوره د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ خور فاطمه او اوخ یې حضرت زید بن سعید بن زید اسلام قبول کړ. نو دې چې کله روان شو لاره کې ولې د نعیم ورغې نو ورته وایي چې علي هغه عمر چېرته روانې د خیره سره، وایي زه مه یاره چې دا یو فتنه را پیدا شوې چې دا ختمه کړم اوس چې دا مسله حل شي. نو اخو د مسلمانو خوښکارانو هغه ورته وایي ګوره دوه خبرې دي، یو خو که تکه لاړ شي نو هغه چې دی که محمد صلی الله علیه وسلم ووژنې نو د قریشو یا د بنو هاشم به ځان له دشمني په بیه واخلي او جګړه به ترې جوړه شي، او دویمه خبره دا ده چې ته د هغه وجلو له ځې نو اول لاړ شه د خپل کور خبر خو واخله، هر څه خیر دی. زما په کور کې څه شوي دي؟ وایي خور دي، اوښې دي اسلام قبول کړی او مسلمانان شوي دي، او ته ځې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم وجلو پسې. نو
او روان یو غړ ته بل په لار. اوس چې کور ته رسی نو دننه د تلاوت اواز دی حضرت خباب رضی الله تعالی عنہ دی ته قرآن شریف اورولو نغه چې ورته کېدو اواز ورو نه پټ شو. عادل ته چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې کوم وخره سید بن زید رضی الله تعالی عنہ خور فاطمه دی چې قتل چې عمر راغلی یو ما په غوږونو کې اوس اواز راغلو دا څه شي اواز ما ته وای نه هغې غلی شو وی نه ما اوریدلي چې تاسو مسلمانان شوي او ورسره یې حضرت زید چې کوم دی سید بن زید رضی الله تعالی عنہ هغه غریبانو ته یې لاس واچو والټه کوله شروع کړل. په دې دوران کې دا خورې چې ده فاطمه رضی الله تعالی عنہ در وړاندې شوه او خپل خاوند یې بچ کړو. چې کله خاوند بچ کړو نو ده په غزار پرې کړی د هغې په سر لګېدلی د هغې سر وشلېده وینه ترې روانه شوه. زه چې اوس کتلي چې یاره خور خو مې زخمي شو او دا اوښ یې مم و که نه نو دې هسې هغه غونډه کې شو نظیمه غونډه کې شو ویل ښځه دا ما ته پرېږدي تاسو چې ما ته واورئ که نه زه جګړه نه کوم. نو خور ورته ویلي چې ورشه اول ولامبه پاک شه نو راشه بیرته د پاک کله همګورو او موږ مسلمانان شوی یو. د دې خبرې یو خو مطلب دا وکړ چې اسلام کپلی نو پاک ساتي او بله خبره د دې وجه دا وه چې ولامبي نو د ده چې کومه غوسه ده هغه به لږه یخه شي. هغه چې د ولامبه راووته نو حضرت خباب رضی الله تعالی عنہ ورته قرآن واورو چې ورته واورو نو چې د هغه وکته نو د هغه شوه په دې کې ورته حضرت خباب رضی الله تعالی عنہ چې عمره پرون ما داسې رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلی چې دا دعا یې کړه چې الله تعالی په دې دوو عمرانو کې یو عمر چېرې که نه هغه مسلمان کې هغه یو عمر بن هشام دی یو عمر بن خطاب. نو ما ته ښکاري داسې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا قبول شوه. ګوره د دعا اثر دی ځکه حضور وایي کن چې غیر ممکن کو یه ممکن میں بدل دیتی ہے اے میرے فلسفی حضور دعا دیکھو تو چې غیر ممکن کارونه الله تعالی د دعا په ذریعه باندې کوي او دعا الله تعالی قبلوي او د هغې اثرات وي او هغه اثر داری چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ بیاته چې ٹھیک دی ما ته لار وښایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چرته دی. نو خور ورته وایي چې هغه د صفا غر په لمنه کې د ارقم په کور کې دی درګ ارقم کې دی دې دې روان شي هغې علاقې ته چې ورسېږي لاره کې تله تلې دغه شانې بربنډه نیولې روان دی ور وټکو صحابیانو د وت نه وکتل نو لاړ یا رسول الله دا خو عمر راغلی په لاس کې دغه شانې بربنډه توره ده. نو حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ خو ډېر هغه زورور کس و یې راپرېږدی که په خیر راده راغلی خو ښه که په بد یې راده راغلي نو د ده په توره به د ده سر قلم کړو کڅۍ به شي راپرېږدی وای دی چې څنګه دننه راننوته نو راغی نیغ رسول الله صلی الله علیه وسلم ده رسول الله صلی الله علیه وسلم د لمنې نه وسجه کې وویل کېنه کېناست ای عمره اسلام قبلې ده ورته چا یا رسول الله کلمه یې وویله او دغه هغه وخت و چې ساخته ده اسلام قبول کو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم نارې تکبیر وم دی ټول ورپسې الله اکبر دومره اوچت آواز و چې د مکې په د غره په لمنه کې به اکثریت خلک اورېدلی او هغې نه پس د عمر فاروق رضی الله تعالی چې نن نه پس به موږ پټ عبادت نه کوو ټول به ځو په مسجد حرام کې ګورو کم سړی دی چې موږ منې کړې د عبادت نه ځکه ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم د فاروق خطاب ورکړو. نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوا یو ډېر زبردست اثر و او یو دا الله ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دا یو نمونه وښیله چې ته کله هم دعوت الله کې نو د ټولو نه اول به دوا کې ګوره حضرت خلیفة المسیح رابع رحمة الله تعالی ته هم په دې هغه کې چې کله دعوت الله په باره کې موږ ته ارشادات دي د هغې وینا ده نو هغې کې دا فرمایلي دي چې کله هم تاسو دعوت الله لوزي اول خو په کور کې یا په ناسته په لمونځونو کې په تاجدو کې ورته دوا کوئ بل چوزی نو دا دوا کوئ که نه چې ربی اخرینی مخرج صدقین که نه هغه دوا چې ده پوره آیت هغه ورته واورئ چې یا الله تعالی زموږ دا داخلېدل هم او زموږ دا وتل هم دا د برکت نه ډک کې. نو الله تعالی به تاسو دپاره د غیب نه ستاسو دپاره سلطان نصیر پیدا کړي او هغه به تاسو سره مرستیال شي. نو د دایلا لپاره بهترین هتیار رسول الله صلی الله علیه وسلم ته داخلې دی چې تر ټولو زبردست هغه دوا هم ده.
رسول پاک صلی الله علیه و آله و سلم به هر کس نه کس ته تبلیغ کولو. دا به نه کته چې دا مالدار کس ته، دا غریب دی یا دا جاهل دی یا دا عالم دی، هر کس ته تبلیغ کولو. دا رنګه د مکه کې یو کس پهلوان و چې نوم یې رکانه و. دا پهلوان چې و هغه خپل په ځان باندې ډېر زیات ناز کولو، او رسول پاک صلی الله علیه و سلم به ده ته تبلیغ کولو. دعوت الله به ورته کوله خو ده به خبره نه منله. یو ځل یې ورته ویل چې ګوره، ته د خدای نه ولې نه یریږي؟ ما دا پیغام روړی دی او زه تا ته دومره ټایم نه دعوت الله کوم، خو ته خبره نه منې. او ورته چې یا رسول الله، رسول الله خو ورته نه ویل، مطلب محمد صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې اے محمد صلی الله علیه وسلم، که ما ته پته ولګي چې ستاسو دا پیغام رښتیا دی، تاسو چې کوم روړی دا بالکل رښتیا تاسو وایې، زه په دې باندې ایمان روړم. نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې که زه ته ډېر لوی پهلوان یې که نه، نو که زه تا په کشتۍ کې راواچوم نو ته به بیا زما په دې خبره یقین کې؟ او ورته چې بالکل، ځکه دا خو بالکل ناممکن خبره وه. رسول پاک صلی الله علیه وسلم له داسې کشتي خو نه ورتله، نه په دې کې ماهر و، بالکل هغه کس په کې ډېر ماهر و، او هغه باره کې مشهور و چې دی د دومره کسانو برابر دی، زورور دی. نو دغه رنګ یې مقابله شروع شوه. په مقابله کې آکس راواچولو رسول پاک صلی الله علیه وسلم، هغه ډېر حیران شو چې دا څنګه چل دی، زه خو دومره ماهر کس یم، او رسول پاک صلی الله علیه وسلم خو دومره کشتی کې مشهور نه دی. خو هغه به مطمئن نه شو. رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته بیا ویل چې یو ځل بیا به دا مقابله وکړو. رسول پاک صلی الله علیه وسلم ورسره بیا کشتی وکړه، بیا راواچولو، هغه بیا هم مطمئن نه شو. ورته په درېیم ځل به وکړو، اخرنی ځل باندې په درېیم ځل هم چې ورسره کشتی وکړه، په دې کې بیا راواچولو، بیا هغه ته یقین شو چې یاره څه دا نه ګډی شم رسول پاک صلی الله علیه وسلم. نو بیا هغه په رسول پاک صلی الله علیه وسلم ایمان روړ. دا هم د دعوت الله یو طریقو رسول پاک صلی الله علیه وسلم، مطلب چې په هر میدان کې چې چا ولله څنګه چیلنج ورکړی دی که نه، بالکل، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم انکار نه کړی او مقابلې ته حاضر شوی دی. بل د حالاتو چې کوم مقابله ده، هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر زبردست کړی ده، هیڅ قسم مخالفت نه یریدلی. چیرې د مکې خلک مې مخالفت کوي، خوشا د عربو خلک مې مخالفت کوي، ژوند مې ډېر ګران دی، ښځه بچو ته مې تکلیف دی، ملګرو ته مې تکلیف دی، خاندان او ټبر ته مې تکلیف، هیڅ ته نه یې کتلي. یو جنون د هغې په ذهن کې و چې دا دنیا زه د شرک نه واړم او خدای واحد و یګانه غړتی را واړم. دې دپاره هغې ته هېڅ هم پروا نه کړه. مثلا چې کله یې د خپل تره حضرت ابوطالب او خپله ډبر یې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات شول، دې سره یو داسې په هغه کې د دې هغه وکړه چې یو ډال ورغه چې په کور کې ښځه در سره ملګري یې، تره در سره ملګري، نو بیا سړی لږ د کور هم مضبوط وي. بل ورسره بل تره په ایمان راړه، حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه، بیا ورسره د عمر بن خطاب غوندې کې کسان هم شو. خو چونکې هغه سختي خو وه که نه، نرمي خو نه وه، نو هغې سره بیا دې ته هم چې دې خلکو وکتل چې یاره دا بیا هم د اسلام په ترقۍ باندې روان دی، نو هغې دوی سره د سوشل بایکاټ اعلان وکړو. نو رسول الله صاحب د سوشل بایکاټ نه هم نه دی یاریدلی. چې په پنجاب کې وی کنه چې حکه پانی ولا بند کړل، یعنی هر څه ورته بند کړل، لارې ورته بندې کړې، خوراک یې ورته بند کړ. یو په تاریخ کې دا یو واقعه هم راځي چې یو صحابي بیان دی چې یو شپه د لوږې نه ډېر بدالت وي، بیان نه بهر ده دا خبره. یو شپه روان و، یو خپې د لاندې مې یو څه نرم غوندې کې شی راغی، پوست وي، داسې مې راونیسو، هلته مې وغورځو، یو خدای مې په دکه ونواله، ما کېدای شي چې کراحت راشي، الټۍ ته وکړم، کېت وکړم، دغه شان مې ژوند ډېر تېر کړ. دومره لوږې اغوستې وو. دا هغه هم سختی رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګرو برداشت کړه، او تر دې پورې دی یو معاهده ولیکله چې هغه بیا په خانه کعبه کې ژرنده کړه، چې دی هر څه دی سره خرید و فروخت بند دی، دی سره د غم خادي ختمه ده، دی سره هیڅ قسم له تعلقات بنه ساتي. نو دا یو داسې سخت وخت و، خو الله تعالی دلته داسې موقع هم د دې
الله تعالی انتظام کوي کنه هغه الله تعالی چې ته زما په لاره کې وځې زما لپاره ځان قربان زم بیا سره لپاره څه کوم یو خو د ده سره خپل رسول الله سره خپل د قبیلې کسانو چې کوم د دې همدرد و خو مسلمانان نو هغه سره هم په هغه کې شابی ابي طالب کې بند کړی شو سوشل بایکاټ کې هغوی هم راغلل نو چونکې هغوی خو ورسره بیا اوسېدل نو هغوی د مسلمانانو هغه عبادات په خپلو کې تعلق بیا د غیر مسلم سره چې کوم ورسره مشرکانو د هغې سره یو ډېر ښه سلوک د هغې په غږ باندې ډېر اثر و بیا دغه کسانو مخکې چېرته خپلانو یارانو دوستانو نه هغې په ذریعه به دوی له الله تعالی د رزق څه وسیله چلوله ډېره ښکاره به نه وه ډېره لویه به نه وه خو څه طریقه وه بل هغه کسانو چې کوم مخالف خو و خو د مسلمانانو د اخلاقو نه او د کردار نه او د هغې د عباداتو نه متصرو هغه بې شکه دوی سره په دې هغه کې کېد نو خو هغوی به دوی له پټ په پټه خوراک او دا شان څیزونه را رسول او دوی بیا خیال ساته ډېر خو نو واضحه خو نو چې سړی وایي کنه چې پوره رزق ورته منه لکه چې عام سړی ازادي کوي او درېیمه خبره هغه وه چې په دغه موقع باندې چې کوم بهر نه به کسان راتلل نو هغوی به چې دوی څخه راغله دوی له بې څیزونه راړل خرڅول به پرې نو په دغه وخت کې هم د مکې ځینې سردارانو او د مشرانو او مالدارو خلکو د دوی دپاره لار د مخنیوي کیسه دا جوړه کړه چې قافله به راله سودا خرڅوله دوی به ورته چې ګوره هغوی به د نه لږو پیسو باندې مونږ د نه په ډبلو پیسو اخلو د دوی له مورکې مونږ له یې راکوي نو دغه شانې که هغوی له به ورکول مسلمانانو له یا چې ورسره کوم په شعبي ابي طالب کې بند نو ډېر ګران به ورله ورکول ولې دوی به ترې واغستل او دغه شانې به یې دا کسان هغه ته نه پرېښودل ودې ته نه پرېښودل ترقې ته نه پرېښودل بله څلورمه لار دوی لپاره الله تعالی دا شانې هم کلا وکړه په شعبي ابي طالب کې سختي هر څه په ځای خو حج یو موقع داسې وه چې په دغه موقع باندې هر قسم له پابندۍ به ختمه شوې نو هغه څو ورځې به چې دوی آزاد شو نو هغې کې دوی دعوت الله هم کړی دی په هغې کې دوی د قبیلو سره قبایلو سره ملاو شوي هم دي خپل دوک درد یې هم ورته بیان کړی دی او دغه شانې هغوی د روژې باندې او د هغوی په ذریعه الله تعالی دوی له د رزق انتظام کړی دی نو دعوت الله په لاره کې سختې هم راځي او رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې د خپل ژوند او د مسلمانانو هغه ړومبي سر مسلمان د هغې ژوند یې په وړاندې تاریخ کې کېښود چې دا سختې به راځي خو رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه صحابیانو برداشت کړی دي زغملی دي نو داسې که آینده تر قیامته پورې په مسلمانانو باندې د دعوت الله په لار کې سختي راځي نو هغوی له پکار دی چې دا وزغمي او برداشت پیدا کړي په صبر پیدا کړي او دا ټولې سختۍ او وزغمي نو د سختۍ وخت بیا کم وي او د اسانۍ او د سهولت او د جسر وخت بیا چې هغه زیات وي د دعوت الله په لار کې تکلیفات څنګه تاسو ذکر وکړو دا راتل خو ډېر واضح خبره ده واضح خبره سي نو دا رنګي چې دینه یې دل نه پکار صبر په کول پکار وی ته دې ډېر کم ذکر صحابګانو کړه دې خپل دې تکلیفات او رسول پاک صلی الله علیه وسلم خپل ډېر کم ذکر کړه یو ځکه رسول پاک صلی الله علیه وسلم دا ذکر کړي چې زه چې څومره د خدای په لار کې خلکو يرولم یره يرولو کوشش کړه دې خلکو زما دومره د چام دې کړه صحیح او زه د دین څومره خوکو لپاره کوشش دې کړه دومره د چا لپاره نه کړه صحیح خو بیا فرمایي چې زه بالکل استقامت سره په دې ولاړم دې ولاړم او فرمایي چې ما باندې داسې درې درې ورځې درې درې شپې راغلي چې ما سره به د خوراک لپاره هیڅ هم نو صحیح ده او سوای د هغې نه چې حضرت بلال به چې کومه کجوري لږ ډېرې او روټۍ به ځان سره لاس کې نیسلې وه یا پټکړې به چرته هغې نه علاوه زما ته خوراک اسم نو نو دغه دغهرنګې رسول پاک صلی الله علیه وسلم یو بل طریق دا و چې په حج باندې به یې تبلیغ کولو رسول پاک صلی الله علیه وسلم د دنیا لپاره رحمت العالمین و خو ظاهره خبره ده اول مخاطبین خو د رسول پاک صلی الله علیه وسلم د عرب قوم و بالکل نو دې لپاره د رسول پاک صلی الله علیه وسلم پیدایش هم داسې ذکر شوی و چې اغازي ته به ام القرا ویل کېده لکه خارون مور نو هغه ځکه به ټول لرې لرې ځینو نه به خلک دین ابراهیم والا چې خلک وو هغوی به راتله د حج لپاره او نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم په دې حج باندې به هم تلو او خلکو ته به تبلیغ او دعوت الله به کوله دغهرنګې
رسول پاک صلی الله علیه وسلم یو ځل داسې حج باندې لاړو، تبلیغ یې کولو، دعوت الله یې کوله، چې خلکو ته به ویل چې زه داسې د خدای رسول یم، دا بت پرستی پرېږدي. او بیا به یې دا خبره ورسره کوله، اخر کې به دا سوال کولو له خلکو نه چې تاسو کې څوک شته چې ما له پناه راکړي خپل په قبیلې کې او زه لاړ شم. یعنی دومره د رسول پاک صلی الله علیه وسلم جوش و د دعوت الله لپاره چې زه هلته لاړ شم او زه هلته دعوت الله وکړم ستاسو خلکو ته. نو یو ځل د همدان قبیلې یو کس و، هغه ورته وویل چې او ورته وویل چې زه به تاسو ځان سره هلته تاسو له به خپل قبیلې کې پناه درکړم، تاسو هلته تبلیغ وکړئ، دعوت الله وکړئ. خو رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته تپوس کو چې ستا خپل په قبیلې کې څه حیثیت دی. نو هغه وی هغه ویرېدو چې ځکه د هغه حیثیت صحیح نو خراب کسو او د هغه خپل په کوم باندې اثر نو، نو ځکه هغه ویرېدو چې داسې خو به زه خلک به ووایي چې یاره ته خو خپل ځان نه سمولی شو نو مو به څه سم کړي. نو دین هغه ویرېدو رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته ویل چې زه به بیا بل کال راځم، دا وعده وکړه لاړو خو بیا رانغو. یعنی دا داسې یو طریق دی چې موږ کله وګورو چې دعوت الله کې دا عام خلک پوځونه دعوت الله لکه نه قبلوي، نو عموله په کار دی چې داسې یو کس وګورو هغې کې چې هغه ډېر اثر لري خپل قوم کې، چې هغه ته موږ دعوت الله وکړو، هغه دپاره دعا وکړو، څنګه تاسو حضرت عمر دا کیسه وکړه، نو دغه رنګ بیا په نور قوم باندې اثر شي یا هغې نه ډېره فایده کېږي. بیا دا هم یو طریق دی دعوت الله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دغه چې مختلف میلو ته به هم ته او الته به هم دعوت الله کوله، لکه دغه د زلجه هغه دی مختلف اله میلی به لګېدې په خوشا کې ظلم جاز شوه که نه، نو دې کې مجنه شوه د اوقاص شوه، دې میلو ته به رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف وړو او په دې خلکو کې به دعوت الله کو، تر دې پورې چې په دې میلو کې به هم خلکو رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پرېښودو، وال ټکولو پکې شو، بد رد ورپسې شو. بلکې یو ځای کې هغه خبره کوي یو صحابي چې زه وروسته صحابي شو، بیا هغه بیعت کړو بیا مسلمان شو، هغه چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وړوکم وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی په دغه علاقه باندې یو خیمې ته بلې خیمې ته یو تمبو ته بل تمبو ته تبلیغ، نو ورپسې یو کس لګېدلی و هغه به یې خلکو د خبره ممنې وي، هغه څوک و خبر وي، هغه ګلهاب و ترې و. یعنی دومره مخالفت کوي، هغې باوجود هم رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعوت الله نه نه منې شوې. او ځینې ځایونو کې مثلا ظلم مجاز دغه چې د میلې نه یو نظاره دا شنې ابو طارق رضی الله عنه بیانوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ظلم مجاز کې ما ولیده چې په هغه باندې سرې جامې اغوستې دي، توحید منادي کوي، او یو کس دی چې هغه رستونه یې په کاڼو ولي. یعنی د داسې یو نیچ حرکت کوي چې لکه ټیک ته ستا ورسره د عقیدې اختلاف ته خو پرېږدي، ځکه نه تا ته څه وایي، هغه دي ګډه خپله تر خپلې عقیدې کوي، هغه د خپلې عقیدې کوي. خو نه، دې خلکو دا کارونه کړي دي، بیا وله په سر باندې مبارک باندې خاورې اچولې دي، چا به وله خسلې په سر مبارک اچولې، اوښې لرې کولمې وله په ملا اچولې او په سر باندې، یعنی د حد یې کړی دی. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم شبی ابي طالب نه کې چونکې دا سخت وخت و، دې کې ورسره ترم ورسره بیبي م ټبر م حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها د دې لسم اجرې کې چې کله دا سیزونه تقریبا ختم شو، دا سختي ختمه شوه، نو د ډېرو تکلیفونو دا دواړه مشران چې حضرت ابو طالب هم او حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها هم د دې تکلیف نه وفات شو. او دغه کال ته عام الحزن هم ویلی شي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چونکې یوازې پاتې شو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وکړو چې یاره اوس په مکه کې خو مې څوک نه اوري، نو راشه د مور د طرفه مې چې کوم دا ټبر بابا خیلي مې ده په طائف کې دی ته ولاړ شو تبلیغ وکړو، کېدای شي دی واوري. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان سره حضرت زید بن حرثه چې غلام و مری و هغه ځان سره کړ او په سفر باندې لاړل. ماماګیري وه، ټولو ته یې تبلیغ شروع کړ، ورته وی چې او په دغه قبیله کې درې مشران رونه و، یعنی کنانه، عبدالليل، مسعود او حبیب. نو دې سره چونکې د باب خیلی رشته خپلولي، نو دی ورته وی چې دغه شهر په مکه کې ماته تکلیف ته زه راغلی یم تاسو څخه، نو تاسو زما دا خبرې واورئ او ایمان پی راوړی، او دغه شانې تاسو زما مغه جوړ شي، مرستیال جوړ شي، ملګری مې جوړ شي، مټې مې جوړ شي، چې دغه شانې موږ د تبلیغ وکړو. نو یو ورته پکې وي چې الله تعالی تا د امتی رسول جوړ کړی، بل څوک ورته ملاو نه شو، او که ته جوړ کړی نو خو د کعبې پردې خو په خپل لاسو بنه شوله. بل ورته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې تا نه علاوه بل څوک په هغه کې نو په دې ډکه دنیا کې چې هغه نبی جوړ کړی، ایلی بلی ته جوړ کړی، نعوذ بالله.
قد درې مرته وای چې خدای مې قسم یې که ته رښتینی نو تا سره خو بیس فضول دی اکو ته دروغجن یې که نه نه که ته رښتونی نو بیا تا سره خبره کوله د ګناه نه او د خطرې نه خالي نه ده او که دروغجن یې نو دروغجن سره نعوذ بالله خبره کول حاجت نشته دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا وکتل چېره دا خلک زما هېڅ قسم له خبره نه اوري نو اجازت یې ته غوښته راروانېدل او ورته چې ګوره دا زمونږ تر منځ خبره پاتې شوه دې خوړولو ته حاجت نشته پوه شو چې دا نیت خو خراب دی دوی به راته سفسال جوړ کړي او دا وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د طایف نه واپس کېږي نو دغه کسان لګېدلي نو د قوم او د علاقې چې کوم شریر کسان وو بدماشان نو لوفر وو هغه یې ورپسې کړل په ټوله لارې په کاڼي ویشته رسول الله صلی الله علیه وسلم تر دې پورې فرمایي چې چېرته به ډېر تکلیف راور شي نو زه به د درد نه کېناستم پڼې مبارکې د ویډیو نه ډکې شوې هغه یې به بیا په ترخ کې لاس ورکړ بیا به ودرو بیا به ویشته او حضرت زید بن حارثه رضی الله تعالی عنه د بچکولې څوره کوشش کې د غریب دغه کړی خو وس یې نه رسېده یو ورته په ګڼ کسانو یو ته چېرته یو کس دوه کسان نه شو مقابله کړ بیا دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه قوم نه د بچ کېدو نه هغه اخیستې د مکې لاره یې اخیستې ده نو لاره کې ورته یو باغ راغلی دی د انګورو باغ رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ظالمانو نه ځان بچ کړل هغې ته ننوتلې چې کله هغې ته ننوتلې نو هغه د اوتپه او شیبه چې کوم مشرکان مکه او سردارانو او مخالفو د هغوی وو نو هغه بیا هم د کوم قبیلې سړی و نو له غوندې کې ترس یې پرې راغلی رحم یې پرې راغلی نو خپل یو غلام یې داس هغه ته یې ورشه ده په هغه کې وله مجمع کې وله هغه ورشه انګور وسه چې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم انګور چې خوراک شروع کړو نو بسم الله الرحمن الرحیم ویلي نو هغه داس ورته وایي چې دا تاسو چې کوم ټکي وي نه په دې پوره علاقه کې همای چا د خولې نه دوی اورېدلي دا څه عجیبه ټکي دي نو دا وګوره په تکلیف کې دی ټول وینې وینې دی ژوبل دی او دا یرم ورته ګوره انسان سره کمزور دی چې خلکو ویشتم کېدی چې دا هم راته مخالف شي نه دغه ده کې بیا د زړورتیا نه کار اخیستی دی وایي ستا نوم څه دی ورته وایي داس وي د کوم کلي وي د نین وه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خو زما د نبي رور یونس بن متا د کلي یونس بن متا د کلي نو ورته وایي ته یې څنګه پېژنې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه داسې پېژنم چې هغه هم نبي و زه هم نبي یم زه رونه یم نبیان رونه یم نو دغه اداس چې دی ده وله تندی ښکول کړه په مخ یې ښکول لاسونه یې ښکول اوس اوس به شي ولې داسې هغې ګوري چې یاره دا کس خوب لاړ د لاسو نه وښویده نو دا هغه موقع وه چې فرښتې حضرت جبرائیل امین راغی هغه ورته وویي چې فرښتې الله تعالی رالیږلي دي غرواله ته که وینا کول غواړې نو دا غرونه به پورته کړو په منځ کې به داسې میده کړو چې دوی به نومه نشان د طایف ته خلکو روشي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې نه هېڅکله داسې ونه کوي همدا دې کې به هغه نوی کول به چې هغه به اسلام قبول کړي او بیا د کې هغې دپاره دعا کړې ده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول ژوند په سختو کې تیر کړی دی خو د الله تعالی نوم او د هغه پیغام دنیا ته رسولی دی او مونږ ته یې دا وښیل چې تاسو له هم داسې کول پکار دي هېڅ قسم له یره نه ده پکار الله به مرستیالي او الله تعالی ورسره واده کړی چې والله یاسبک من الناس او الله تعالی هغه د ټولو تکلیفونو نه بچ کړی دی نو مونږ له هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې ښکلي سیرت باندې او سنت باندې عمل کول پکار دي الله دې همداسې وکړي اخر کې زه د محترم انعام احمد خان نعمان احمد خان صاحب شکر گزار یم چې ما سره په دې خبرو اترو کې شریک شو الله تعالی دې ولله بهترینه جزا ورکړي اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم انک حمید مجید